طالبان شهیدان شو سو طالبان او یا حافظان دو قرآن شریف شهیدان کیگی عمر عامر بن فهیرا رضی اللہ تعالی عنہ تگورا کلچ دی وفات شو چاچ دی شهید کرے دے اغوی ما اولی دل چه دا عامر بن فهیرا لاش اسمان تروان دے داد امام بخاری شریف الفاظ دی دا زمانن دی دیوی مالی دلو چه دا عامر بن فهیر لاش اسمان تلارو ولی اسمان تلارو رستو دبل عینی امام عینی رحمه اللہ شارح دا بخاری فتح الباری شارح دا بخاری اگر فرمائی وی دا دی لاش بے اسم زمکی تراغے خدا پتہ لگینا چی کمزے کی دفن شو خزمکی تبیر آگئے لیکن دا ڈیرو سیر والا لئی لئی دا سیرت کتابنو لکل دی چی دا عامر بن فہیرا لاش بالکل اسمان تتلے بیر آگلے ندے تاسبانی لئی سوال کو ما اے عزیزانو چاچ دریو رزید نبی علیہ السلام و السلام خدمت دا زرن اکڑلو منی سرے اوکو اللہ علاش پا مرگ نبادم اسمان تاو خیجولو چاچ دری خبری دا نبی علیہ السلام پا بیا دبی کی اکڑلے اللہ دا دا سی دانی نموردار کو چی خلق پلم تینا یری دل پل خلقم دن سکی دل نتا سی تاو دا دی خبر نا خبر سوالی کنو اس خو سوالی نو اسی نچی زما زارش نشو تاسوی زلیخان نروک خزا دا بلاو نغروی ما خو قصہ در تی نکولی چی قصہ خانی ما زدر تویم چی چا دا ادب مظاہرہ کرے دا اللہ دا نش نشت کرے دے چا چی دا بیدبی مظاہرہ کرے دا اللہ دا شتنا شیطان شتو دا ملائک و مجلس کیو دا کافر بچی مزید چرچیوی بیدبی اکڑا اللہ دسی زلیل کچو اِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةِ الٰى يَوْمِ الدِّينِ بس خبر ہے ورطا ختم اکڑا زلیل کو بے دبی اکڑا یاد ساتھائی بے دبی نبزان ساتھو منگو تاسی اہل سنت والجماعت دا علماء دیوبن دا اکابرینو پنقش قدم بزو قزد دا عدب خبر شروکم دا قاسم نانو توی رحمت اللہ لے پا خدای قسم دیتا سی با حیران شئی زمان مشرانو زمان کتاب تا خپی ندی غزولی قاسم نانو توی رحمت اللہ علیہ بارک آخر ہے کہ خبر در تکوم یو شاگرد راغے ولی حضرت مونگل داخلے چی ملو شی دا دیوبن مدرسہ کی اللہ دی مونگو تا سی دا علماء و ربانیو پا خدمت کی قبول کی نن سباخو ہر سک بسوئی دار چا خبری ممانی قاسم نانو توی رحمت اللہ علیہ ورطوری را خدا سباب عراشی نازم سب دی بستا سی پارم دسخط کی سبار آگے طالب العلم قاسم نانو توی رحمت اللہ علیہ نازم سب تا اولی دل ورطوی دی الکلا بارم ورکا دی ماسر برون ملو شو نازم سے ورطوی حضر جی وی حکم رات کے وی نا شرائطو تو گورا وی خدیب شرائطو برابر ندے قاسم نانو توی رحمت اللہ علیہ توی دا طالب العلم پا شرائطو برابر پا شرائطو برابر ولی ولی ندے برابر ملو شوے پر ان ماں سر دے شپی ماں سر کرے دا تا سر خیرن بے ملاقات مدرسہ کی گنٹا ندہ تیرہ کرے تو پا شرائطو برابر ندے ورطوی او قاسم نانو توی رحمہ اللہ دا اغسرے دے چید ارچا پارم رازی اللہ ما تڑکی واچی یا خوب کیو گورما نبی علیہ السلام مبارک داغی بارکی وی دا بچے مداخل کا ددے متعلق نبی علیہ السلام ما تا اسم انو اہلی ما ورطا عرضو کو اید اللہ حبیبا سوجدا ورطا ویدی طالب العلم کی یو بیماری دا او اگا بیماری منگ معلوم اکڑا او اگا بیماری سوا وی دی کل چی تاثر لارو علتا نو دیتا مخی تخپل کتاب پروتو نو دا اغا کتاب پملاستا کتلو کتاب بس کتلو ولی پملاستا کفر دیسا ولی پملاستا کتاب سب قرآن نخلاف عمل دا تیما تاو خایا وی دا پملاستا کتاب کتلو احادیث دا مصطفی کتل پملاستا باندی دڑے والی وہ کتاب کتلو و دا عمل
د الله رب العالمین د حبیب خوخ نو دا عمل د الله د حبیب خوخ نو چې خوب کې قربانی زراغلم نو آقا مبارک د ته اون قتل مخ ته نواړه ولو نو ما چې او قتل هغه دغه طالب چې بیگا ما د کتاب په ادبی باندې قتل دی نو زه د داخله ځکه نشم ورکوله زما درخواست دادې علماء دیوبند مونږ ته دا ښودلې ده چې بچو علم لږ حاصل کوي خو د ادب مظاهره ډېره وکړي زما صحابه د نبی علیه الصلاة والسلام د یو بل صحابي واقعه په دې جمعه بې پاتې شوه د خبیب رضی الله عنه د هغې لاش څلوېښت ورځې ځوړندو ابیې کوم خوا لاړو څوک ورپسې راغلل اب انشاءالله بیا جمعې ته انشاء الله بیان کوو وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین ما درته ویلو چې را روانې جمعې ته به افتتاح کوو نو زمونږ ختمې خواجاګان به هلته وي انشاءالله دارالحدیث تیار شو الحمد لله چا تیار کو رب سړی سودا کړې ده بس ما نه به احسان تمه نه کوي چې مولوی صاحب په ممبر باندې نه وایي چې پلانکي کړی کارپیټ ختم و هغه مو راغی الحمد لله بجلی کار مکمل شو سبا به انشاءالله مونږ احادیث هلته شروع کوو د غټې دورې والا نن به د هغې افتتاح انشاءالله مونږ کوو په درود شریف سره انشاءالله په ختم سره انشاءالله نو تاسو ټولو ته درخواست دی چې ملګرو چا کار نه وي کار وي نو څه لازمي خبره نه ده که څوک په شوق باندې ساریږي مونږ چې منځو کو انشاءالله نو ډایرکټ به هلته ځو او هلته به انشاءالله به ختم خواجاګان کوو هلته ملاقات کوو دعا وکړه الٰه العالمین بس چا چې دا ستا د حبیب دا بهترینه درسګاه تیاره کړه الله ډېر لږ وخت کې دا عظیم احسان تا وفرمایلو الله کریمه دا قبول منظور وفرمایي د امت د اصلاح او د هدایت ذریعه وګرځې انشاءالله رب العالمین دې مدرسه کې چې چا څه قسم تعاون کړی د اول نه تر اخره پورې چا ځمکه ورته ورکړه چا ورته پیسې ورکړي چا ورته مشورې ورکړي چا ورسره کالې ورکو زنانه او کالې ورکو دا لویه درسګاه تیار شوا الله دې خدمت لپاره الله مونږ او زمونږ دا ټول قوم دا حاضرین او د دې بچی او مونږ بچی دا ټولو ته خدایا قیامت پورې خادمان او ساتي یا الله دا به ته بل چانم والو زمونږ یقین دی چې مونږ نه بوره ښایسته خلق راشي خو یا الله مونږ له به داسې ښایسته ماحول بل پیدا نشي ډېره ګرانه ده زمونږ یقین دی ستا د دین خادمان به ډېر ښایسته وي به ډېر ښکلي وي خو یا الله د دې خدمت لپاره الله زمونږ د لاس نه جارو مه غورځوه الله خدای د دې خدمت لپاره زمونږ شپه او ورځ قبوله کا الله د دې خدمت لپاره زمونږ ارادي قبول کا او چا چې کومه سودا وکړه په دې کې زمونږ د یو مور سودا ډېره شوې ده هغې مور ډېر لوی کردار ادا کړی او دې کې داسې ملګرو چې د یو جمعې مونږ زمونږ سره کړی د درې لکو خو شا دروازې تیارې شوې قسم دې نور هر څه پرېږدی ناپ یې خپله واغوستو لرګی ولګولو سار نه راوړې او د شپې لسو بجو پورې ورته هغه نسبین انسان ولاړو او کسان یې لګې ما به لاندې دلته راشه ما ته ویل نه مولوی صاحب دا لکان به بیا کار ونه کړی شي الله چا چې د دې دروازې برابرې کړې چا چې چت برابر کو چا چې فرش برابر کو چا چې ورته کارپیټ برابر کو چا د بجلی لین برابر کو چا څه قسمه او چا څه قسمه تعاون کو یا الله په دواړه جهان بدلې ورکا کم وفات قبرونه منور کا کم ژوندی ژوند کې برکت واچوا کاروبار کې برکتونه واچوا الله کریمه د امت د هدایت عظیم مرکز وګرځي الله زمونږ د امت د ټولو فریشانو د ختمېدو ذریعه وګرځي الله د پاکستان څومره اسلامي ملکونه چې دي الله د ټولو حفاظت فرمایي الله د ټولو حفاظت فرمایي الله مونږ د مخلوق د شر نه اوساتي الله مخلوق زمونږ د شر نه اوساتي کمزوری و الله ډیر کمزوری و الله زمونږه بخنه نصیب کی الله مرګرو دعاګانو درخواست کړي زمونږ یو بابا جی زمونږ دی وجی صاحب نامه واغسته چې دا غي فریشانی دي رب العالمین ټول فریشانی ختم کی ټول فریشانی ختم کی بچا باندې قرضونه خلاص کی بچا قرضونه وی قرضونه خلاص کی الله چاچی تا سره قرض وکو الله چاچی تا سره قرض وکو من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا الله هغې خلقو چې تا سره قرض وکړو الله په دواړه جهانه بدلې ورکا په دواړه جهانه بدلې ورکا په دواړه جهانه بدلې ورکا الله اوس د دې لپاره مونږه چې دا کوم سیستم دی دا کوم د دې لپاره انشاءالله مونږه سیستم برابرو
دا غریل بو ته لګو نو دا دې مرته الله خپل برابر کی دا لو حدیث ډیر مزیدار دی الله دې د خپلی غریل انتظام ورته فرمای الله چې څوک دی خوخي د چا پیسې دی خوخي زګه چې طالب لاندې اونو غرزيږي بل څوک لاندې اونو غرزيږي خدایا هغه څوک چې ستای پیسې خوخي ستای اراده خوخي دا انتظام ور باندې الله توکا څنګه چې دروازې وکړي ور باندې څنګه چې ور باندې ټیلونه برابر کړل څنګه دی ور باندې ماربل برابر کړل څنګه دی پیسریه برابر کړه څنګه دی مزدور پیسې برابر کړي الله دا نور کارونه برابر کا او چاته موږ نو چې تراک رب ته راکا رب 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 بس زمون انتظامات تو کا اللہ تے زمون خالق زمون مالک تا نبی ارواح والو ولی تے زمون خدای نہ چاہتا لار شو او مخلوق نہ رزق نہ والو تندے بتریو کی ستا ور کڑے مال بت تے نہ واپس بے والی خفہ بشی تے نہ من چاہتا من اللہ چ کمی پیسے دی خوخی تا تنیز دیوی دا وی پاتی پیسے پہ ہو لگا من تے برابر کا من لے خیستہ کا من نے قبول کا اللهم صل وسلم على النبي الأمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.